کلیوالو رواجونو کې د جوارو په موسم کې جوار چې پاخه شي نو خلق تی د مزې او خوند د پاره جوارو وږي پخوي چې خلق ورته ډاډه وایي. د جوارو په موسم کې کلیوال میلمه ته په میلمستیا کې ډاډه پخوي چې خلق تی خوند او مزې اخلي. سراج الله کوټوال.